بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږه ایکسرسایز 1.4 دی د کلاس 9. په دې کې مونږ کوېسچن نمبر 9 پورې سالف کړی وو. اوس به نن مونږ به نن انشاءالله کوېسچن نمبر 10 چې دی دا به سالف کوو. کوېسچن نمبر 10 مونږ راکړی وی لیټ I is equal to 1001 دی. I مطلب دی آیډنټیټي میټرکس. صحیح ده؟ داسې میټرکس ته ویل کېږي آیډنټیټي. او بل میټرکس راکړی A 5 minus 3 4 6 او بل میټرکس راکړی B is equal to minus 7 3 2 او 8. بیا ملټیپلیکیشن دی. کوېسچن نمبر 1 کې ورکړی چې AI ملټیپلای کوي او BI ملټیپلای کوي. مطلب دا چې دا A میټرکس د I سره ملټیپلای کوي او دا B میټرکس چې دی دا د I سره ملټیپلای کوي. ٹھیک ده؟ نو اوس موږ اول ګورو چې سولوشن نمبر 1 دا به سالف کوو. AI میټرکس میں AI مطلب دا دی چې اول به موږ وليکو څنګه چې ما تاسو ته مخکې کوېسچنز کې وې ملټیپلیکیشن. که چا هغه لیکچرز نه کتلي نو تاسو ته پکار دی چې هغه ملټیپلیکیشن هغه لیکچرز تاسو وګورئ. مخکې ما ایکسرسایز ایکسرسایز کې موږ اپلوډ کړي دي. ویډیوز موږ اپلوډ کړي دي مخکې چې موږ کوم ایکسرسایز کړي دي د ملټیپلیکیشن نو هغه شته تاسو هغه کتلی شئ. A میټرکس دی دلته موږ وایو A میټرکس 5 minus 3 4 6 بیا به سي I دی نو بیا موږ ولیکو I میټرکس او دا دواړه ملټیپلای کوو. نو I میټرکس هم څه دی آیډنټیټي 1 0 0 او 1. ٹھیک شو. AI دی نو موږ دا AI میټرکس باندې ملټیپلای کوو. تاسو ته ما د ملټیپلیکیشن طریقه مخکې هم ښودلې ده او که چا ته اوس هم پته نه چا نور ځي نو ګورئ هغه کې دی. دا اولنی رو تاسو ته ما ویلي چې اولنی رو ملټیپلای کېږي د دې فرسټ کالم سره. فرسټ رو ملټیپلایډ بای فرسټ کالم. نو ګوره 5 ملټیپلایډ بای 1 او بیا منځ کې دا پلس ولیکئ او د دې بیا د دویم ایلیمنټ سره ملټیپلای کېږي د دویم ایلیمنټ د دې کالم سره. اولنی ایلیمنٹ د اولنی رو ملټیپلای کیږي د دویم کالم د اولنی ایلیمنٹ سره. بیا دا شانتي سیکنډ ایلیمنٹ ملټیپلای کیږي د سیکنډ ایلیمنٹ سره. بیا پلس او ماینس 3 ملټیپلایډ بای 0 چې کله دواړه ساين یو ځای راشي پلس ماینس نو بیا تاسو کوئی بریکټ. اوس په بیا دا فرست رو ملټیپلای کیږي د سیکنډ کالم سره. 5 ملټیپلایډ بای 0 او پلس ماینس 3 ملټیپلایډ بای first row multiplied by first column او بیا first row multiplied by second column. دا ملټیپلیکیشن دی غواړم مخکې موږ په ډیټیل سره کړو. ها بیا ګورئ اوس د second row راځي. second row multiplied by first column 4 multiplied by 1 plus 6 multiplied by 0. دا شانتي 4 multiplied by 0 او plus 6 multiplied by 1. ګورئ first row multiplied by first column بیا second row multiplied by first column او second row multiplied by second. We simplify it. AI number actually 5 ones are 5 plus or minus or 3 multiplied by 0 number 0. 5 zeros are 0 or plus or minus 3 ones are 3. 4 ones are 4 plus 6 zeros are 0. 4 zeros are 0 or plus 6 ones are 6. And that was AI matrix 5 minus 3 4 0. 0 plus 6 نظر راځي 6 راځي. نو 5 minus 3 4 6 او که تاسو د A میټرکس ته وګورئ نو دا A میټرکس او دا چې کله AI ملټیپلای کړو نو دا دواړه د سره ایکوال دي. تاسو لیکلی شئ چې AI is equal to A میټرکس. ٹھیک ده؟ اوس دغه شانتي کې دا دویم نمبر دی سولوشن. اوس به دا 2 نمبر لیکو د دې سولوشن لیکو. BI به اوس نو سه په دې کې او په دې بل کې فرق څه سره چې الته AI دی A میټرکس سره ملټیپلای کوي الته BI دی مطلب دا چې B به سره ملټیپلای کوي. نو په دې کې چې B ملټیپلایډ بای I میټرکس نو دا زموږ سره B میټرکس شو او دا I میټرکس شو. B میټرکس زموږ سره -7 3 2 8 او I 1 0 0 اوس دا دواړه ملټیپلای کوي. څنګه تاسو ته ماته مخکې وي چې فرست رو ملټیپلایډ بای فرست کالم او فرست رو ملټیپلایډ بای سیکنډ کالم. نو دا په شانتي کې دا دی -7 multiplied by 1 plus 3 multiplied by 0. دا شان -7 multiplied by 0 plus 3 multiplied by 1. هر کله چې تاسو بل کالم شروع کوئ دا منځ کې ولته سپیس پرېږدئ. صحیح ده؟ راځئ چې لږ پرېږدئ. دا first row multiply شو د first column سره بیا کړه first row د second column سره multiply کیږي په منځ کې به تاسو لږ سپیس پرېږدئ. موږ مخکې په ډیټیل کړی دی. مخکې لیکچرز تاسو ته پکار دی چې هغه وګورئ چې نه کېږي ملټیپلیکیشن چې تاسو یې ورته بیا وګورئ.
2 multiplied by 1 plus 8 multiplied by 0. We have 2 multiplied by 0 plus 8 multiplied by 1. BI matrix was answer selection minus 7 1 is minus 7 plus 0. 3 0 0. That was minus 0. या का माइनस और प्लस था ठीक है अगर मैं कहता 0 से हम प्लस और माइनस मेरे को समझ मसला नहीं है यार कम 0 से तो माइनस हो गया कॉल 2 ones are 2 or plus 0. The option is 0 or plus 8 ones are 8. BI matrix is minus 7, 3, 2 or 8. What's the answer? The matrix is over. The matrix is the B version B minus 7, 3, 2 or 8. Minus 7, 3 or 2 or 8. The bottom matrix is over. What is it equally? نقول هر كلام جمعنا A matrix multiply وده I سرعة نعبر برابر شو ده A. ده عشان ممكن بي اي كلام ملتبلاي وده بي او اي ملتبلاي كلام ار ماتريكس راجع لبي عشان زي ده تصل للبي باخر كده كده شيء ده يكون تو سرعه بي خابين نمسر في question number 11 let A matrix is 3 2 1 or B matrix is minus 3 4 2 then prove that was the answer ثابت और दीजिए A plus B whole transpose is equal to A transpose plus B transpose अब यह डबल पार्ट पे कि A minus B whole transpose is equal to A transpose minus A transpose अगर हम बता और मेरा वाक्य solution A plus B whole transpose is equal to A transpose plus B transpose उसको दाम में प्रूव करो कि दाम ला लेफ्ट हैंड साइड बराबर है दे राइट हैंड साइड सही शो आता है ये और जब ये बता माइनस करो since we have plus code ده بشر بده قبل minus code لو تقول A plus B whole transpose ده left hand side بعدين ولا بعدين left hand side نراوس to A plus B whole transpose ده فاعله وده مش اول A plus B بقى है मेरे मतलब ده कि A का the B matrix है لكن पास बता बिया transpose वाला ځکه اول ګور A plus B matrix کې کول دي دا غیر پاس بیا هول سره transpose ته دا غیر بیا transpose واخلي نو 3 2 1 minus 3 4 A plus B مسرعه ګوره first element with the first element سره multiply کیږي یا second element with the second سره third with the third corresponding elements چې کوم دي دا وسه کی add کی دا addition طریقه subtraction او د addition 3 plus minus 3 we have 2 plus 4 ګوره 3 plus or minus 3 we have 2 plus 4 we have 1 plus 2 we have 1 plus 2 then مسرعه A plus B is equal to 3 minus 3 2 plus 4 plus 6 راځي 1 plus 2 نه 3 راځي او 3 minus 3 هم سره 0 راځي نو دوی نوم وړاندې سوی کو 0 ټیک شو وزن سره A plus B فاین شو دا was transpose په باندې نو موږ اوس ویل چې A plus B whole transpose نو څه چې transpose هغه دی باندې چې کوم فاین کو دی موږ سره transpose راځي A plus B whole transpose او 0 6 او 3 په دې ځای باندې وځو کې transpose راځي A plus B whole transpose په دغه سره برابر شي 0 6 3 دا نو سره A plus B whole transpose دا نو سره left hand side find شو یو ته موږ وایو صحیح شو دا نو څه شو left hand side شو what's now right hand side زموږ سره A transpose plus B transpose ګورو زه ته کیسه ګورو ځان ته کیسه کوم چې د تاسو all A transpose ته ته all A transpose وکې بیا به B transpose find کی چې کله A transpose او B transpose find شي دا غي نه پس په دغه معنی کې پلس کې نو موږ وایو دا د میټرکس راوخو د دې موږ سره transpose کوو چې A transpose is equal to 3 2 1 په دې باندې موږ سره transpose ټیک شو A transpose is equal to 3 2 1 transpose باندې موږ په 1.2 exercise کې خبر ډیټیل باندې کار کړل دی کچانه کې د 1.2 exercise ما پروت کړل دی خبر ډیټیل باندې تاسو وګورئ چې موږ transpose څنګه transpose موږ څه وګورئ دا روسي دا current بدل شي دا 3 2 1 دا په رو کې دي current دا current راشي دا شانتي دا رو دا current دې ته ویل transpose صحیح ده دا د A transpose فایل اوس چې موږ کله B transpose فایل کوو نو اوس په B باندې transpose واخلو دا د B matrix دی minus 3 day, 4 day, 2 day. That transpose show. Where B transpose the sir rahe minus 3, 4, 2. Then the sir B transpose.
اوس دا زموږ سره find نه دی نه ځکه دا ته proof دی دا proof کوي ګوره دا څنګه a plus b whole transpose the left hand side نه راغلی د right hand side نه هم راځي خو کله به راځي چې کله موږ a transpose find کوو b transpose find کوو دا شو a transpose او دا b transpose اوس دا دواړه راواخله دا add کا a transpose plus b transpose دا زموږ سره راغلی نو کله اوس موږ find کړل یعنی a transpose زموږ سره دا matrix شو دا دی 3 2 1 plus دا plus شو بیا b transpose دی minus 3 4 was that one second A transpose plus B transpose is equal to 3 plus or minus 3. The plus should be minus or minus 3. 2 plus 4 or 1 plus 2. The calculation tariqa da khaba diwan ko makye khaba detail bani kar karage. Tas to bakar de ke char su ko ina pui in fakar de tas so aga lecture zama huwa. 3 minus 3 is 0. 2 plus 4 6 1 plus 2 3. Well, then to say that A plus B transpose now is 0 6 3. Then I'm going to 2. That's also the right hand side. Our left hand side is not actually there. There are another left hand side. 0 6 3 or 0 6 3. I'll do it prove that. The proof. Then just one proof today. Hence proved. Prove that left hand side is equal to right hand side. Left hand side barabar the right hand side. Say one. اوس دا ستاسو homework دی صحیح شو تاسو په څو کوي دا ستاسو assignment دی تاسو وکړئ ګورئ اوس په څو کوي all by a minus b find a minus b دلته کې a plus b دی دی وجه موږ دلته کې a plus b find دلته a minus b دی په دې کومه کې فرق دا دی چې تاسو صرف دا minus دی دا غیر پس په transpose واخلئ نو هغه left hand side ټیک شو بیا a transpose ته b transpose ته minus کول دی بیا دې ته دوباره ته ضرورت نشته ځکه هغه ته پر find کړئ دا a transpose دا b transpose دی دلته کې addition دی په دې part 1 کې په دې part 2 کې بیا څه minus کول subtraction دی نو بیا به دې په تاسو minus ولیکئ دا minus کړئ دا ورته صحیح دا به وشي دا تاسو شو homework دا سره شو چې تاسو مسئله زموږ ته پوسټ کولای شئ صحیح دا زموږ سره دی question number 11 دې question number 11 کې موږ one number question ولیکو او ستاسو نمبر دی if c is equal to 7 minus 3 2 minus 1 d is equal to 1 1 2 2 then find c plus d whole transpose is equal to c transpose plus d transpose ठीक है अब पे ले minus subtraction ले minus को ले पूरा c minus d whole transpose बची c transpose और minus d transpose को the body ocean दियो पेरा addition दे बल पेरा subtraction दे रूम बती दा वाले ने पार्ट शुरू दे भाई c plus d whole transpose is equal to ګوره کله چې موږ c plus d whole transpose find کوو د اول موږ c plus d find کوو موږ سره c plus d find شي نو c plus d موږ اول څه find کوو c plus d اول به c plus d find کوو دا غره پس بیا موږ په هغه باندې transpose وکړو دا c plus d موږ find کوو اول به c matrix ولیکي 7 minus 3 2 minus 1 بیا پلس ته نو پلس موږ کې بیا d بیا په d ولیکي 1 1 2 then the c plus d matrix show मोबाइल c plus d एच करेंगे ऐड करूँ corresponding elements plus की 7 with the 1 सर plus की minus 3 with the 1 सर we have 2 the 2 सर ऐड की minus 1 बार 2 सर तो 7 plus 1 minus 3 plus 1 2 plus 2 or minus 1 plus 2 level position h c plus d with the rashi 8 minus 2 4 1 then the sir c plus d راغی خو اوس دا زموږ سره پوره نه ده ځکه چې c plus d whole transpose دی نو په c plus d باندې موږ transpose واخلو په دوه سایډز باندې په دې باندې موږ transpose شي او په 8 minus 2 او په 4 او په 1 په دې سایډ باندې موږ واخلو transpose او transpose دا غزنه طریقه ته کوم چې موږ مخکې په 1.2 exercise کې ویلي روبا کالم ته چینج شي دا 8 minus 2 دا رو دا نو دا څه شي دا کالم ته شي دا شاندارو په کالم ته راشي 4 1 د موږ transpose one دا نو left side باندې شو دا موږ left hand side ټیک شو was now was پر واخلو c transpose plus d transpose for that find now find c transpose plus d transpose was by right hand side right hand side हम कर सकते c transpose plus d transpose ګوره ځان په کوېسچن باندې پوه کوو چې تاسو کله کوېسچن پوه شو نو اړو به تاسو سالو کولی شئ ګوره دلته کې دا ته وایي چې c plus d whole transpose نو ته به اول c plus d فایند کړې لکه څنګه چې دلته مو فایند کړو د هغې نه پس به دلته بیا ټرانسپوز راوستې
دا شانتي کې دلته دا د سی ترانسپوز پلس ډي ترانسپوز ولا نو دا په کار دی چې اول تاسو سی ترانسپوز موجود دی ډي ترانسپوز سره موجود دی اب پلس کې نو اول به موږ چلو کوم په دینه دا سی ترانسپوز فایند کوم سی ترانسپوز به موږ څه شي ګورې دا موږ سره سی میټرکس دی په دوه سایډ موږ ترانسپوز واخلو 7 minus 3 2 minus 1 ورته سی ترانسپوز شنو مطلب دا چې په سی باندې به ترانسپوز واخلو دا سی میټرکس دی د ترانسپوز دا غوړه طریقه ده کوم چې تاسو په مخه لګیا او په مخه راته وایم ګورئ 7 minus 3 دا رو براشي کالم ته بیا به دا رو کالم ته راشي 2 minus 1 دې څه لګي سی ترانسپوز دې په تاسو موږ ډي ترانسپوز فایند کوی دا ډي میټرکس دی سره 1 1 2 2 دا څه ډي اوس په دوه سایډ باندې موږ ترانسپوز واخلو ډي ترانسپوز is equal to 1 1 2 then intersection transpose شو دی دا رو کارم ته به دا رو کارم دی then so d transpose ٹھیک شو اوس ګور سی ترانسپوز هم سره فایند شو d transpose سره فایند شو نو څه پاتې دی سی ترانسپوز پلس d transpose په دغه باندې اډ کی سی ترانسپوز پلس d transpose اوس د دې ډول اډیشن پاتې دی اول بولی کی سی ترانسپوز You see transpose as a move answer that is 7 2 minus 3 minus 1 we have plus d transpose d transpose answer is 1 2 1 2 what's that one where that transpose plus move add you see transpose plus d transpose is equal to 7 plus 1 2 plus 2 division minus 3 plus 1 or minus 1 plus 2 without plus 7 plus 1 8 2 plus 2 4 minus 3 plus 1 minus 2 or minus 1 plus 2 1 what's left hand side the right hand side what's the left hand side the 8 4 minus 2 1 8 4 minus 2 1 अब जो मुझे खबर है कि c plus d transpose होम ट्रांसपोज के बराबर है c transpose plus d transpose इधर खबर मुझे दा मुझे प्रूफ करा कि left hand side the right hand side से जो बराबर है left hand side is equal to right hand side उस गुरा पर second part की देख ली पदियों पर व्यवस्था सो गई व्यवस्था से assignment व्यवस्था को ठीक है व्यवस्था सो होमवर्क دا مثال کې بیا ماته خای ته چا څه مسله وکړه نو ما ته پوس کولای شي سیده په دې کې ما خپل واتس اپ نمبر هم د ماشته په دې چینل کې په هغه کې ځوان ته پوس کولای شي په کامنټس کې ځوان ته پوس کولای شي نو ما سره ملي دی چې ځوان ته پوس کولای شي سیده هنوز ګورس دلته کې به تاسو c minus d اول ګورئ ته موږ c plus d فایند کوو ته بیا ترانسپوز واخلو دلته به تاسو څه c minus d به فایند کړئ او به سبټریکټ بیا به ترانسپوز واخلئ او c ترانسپوز او d ترانسپوز دا موږ الریډي فایند کړی ته بیا دوباره ضرورت نشته چې موږ فایند بیا به تاسو څه داسې کوئ د یو بل نه سبټریکټ کړئ چې دا کله سبټریکټ شي کنه دا دوه سایډ سری دا به ایکوال دی او برابر دا به په خپل تاسو کې شامل